अस्सलामुअलैकुम ज़ैम सलाहुद्दीन और तासु गोरे द माय यूट्यूब चैनल ZULAL TV په دویم کې ګورئ دویم ریاکشن دپاره N2O4 it form 2NO2 دې دپاره به KC یونټ څه وي نو څنګه چې موږ دلته وي چې نمبر اف مولز اف ریاکټنټ او پراډکټ یو شان وي نو هغې به یونټ نه وي خو دلته وګورئ نمبر اف مولز اف ریاکټنټ څومره دي زموږ سره 1 او نمبر اف مول اف پراډکټ څومره دي 2 نو دلته به اوس د دې یونټ راځي څنګه به راځي هغې ته وګورئ KC expression ولیکئ equilibrium constant expression NO2 product concentration square divided by N2O4 molar concentration KC equilibrium constant expression هم صرف ولیکو ښه اوس د دې په ځای باندې concentration unit ولیکئ concentration unit KC will be equal to mole per decimeter cube square divided by دې په ځای باندې به هم راشي mole per decimeter cube تباسه شاباش په دې باندې سکویر ولې راغی سکویر په دې ولې راغی دا ماس کته کله په څه باندې سکویر دی په NO2 باندې سکویر دی دلته سکویر دی نو دلته صرف موږ دې کنسنټریشن یونټ ولیکل نو دلته هم څه راغی سکویر راغی کښېنه شاباش پوه شوی بې چې به کوم ځای نه پوهېږئ تپوس کوئ ها نوټ کوئ یې اوس ګورئ دېخوا ګورئ دلته 1 دی مول پر ډیسیمیټر کیوب او بره څه دي 2 دي نو د دې دا یو به کینسل شي د دې د یو سره نو د KC یونټ په دلته راشي زموږ سره مول پر ډیسیمیټر کیوب هلته یونټ رانغی دلته نو یونټ او دلته یونټ سره راغی مول پر ډیسیمیټر